Help!
부른다. 짠한데 저기요. 나스라고 만들어 같이 스포라고 막하거래. 그래 그래. 쳇. 스피마야다 와. 모로플라라 보시니 모로플라라 봐 막하거래 마. 어떻게 그랬다. 짠한데 작플라는 세상. 에. 짠한다네요. 하. 살알파리요. 오, 알파리. 살알파리 진네 살알파리. 어, 완전 까까서. 아플라는 줄을 됐다 말아. 짠한다. 대 디비 후바샤 칠랄 베리지네 칠랄 베리 제메 베시 온 테프 디 크리디 갈 피샤 갈 피시토 댓 غزرا توایا نموین کوم او غل پیش را تموایا زباده ستندر خیال ساته دیر زمرا از غلب سی او ستندر بیشی دیر ستندر خوبه دا پاکستانی خلو منی ستندر خود دلتا صرف دا خلو دی دیر دا بیاس چل دی غل پیش دی غل پیش زما دا بی که دو لکه روپی سی دی دو لکه اختیاری کنا تا تخفل زان بد نخکاری چتا دا بی که دو لکه روپی استی دیر ستارا پارا خود دو لکه روپی دو روپی دی هر سکوی کنا لاغ لاغی آفرین لوری آفرین ویم زپا دی حیرانیم چی ده نبا سو جوریگی ده غل پیشنا پا دی غل پیش ما نه غر سنتکار جوریگی سووی منو سنتکار نه تا نبا غد غل پیش جوریگی زبا تا سر پورا پورا احتساب کم احتساب خیلی نه ده احتساب ده دایره نبا ما خارج که زکا چیزه ده دخون دین کارو ننو کن شباز زمالوری در احتساب بگا و احتساب به دخپل زن نشورو که دسه احتساب خبر دار متصد سیم چه احتساب دخپل زن نشورو که ای غل پیش تا و گورا زما احتساب غواری زما پیشو بلکه زما غط غل پیشو او ما تا میو میو یارا میم خوچه دا سر دا دخوار کن دیره اس هر کم خوایا دیر خواه پادشم زمرا گوزا غط غل پیشی غل پیشی غل پیشی زما احتساب کهیه دی خیرن تا تو زگورا گیدره بلکل سپیلنه لیوانه را لماو ده گوڑی مندهی والا را ته انکارو کو وی خدا که ده لپیزم در کم خده که رشتیا را بانده وی گورستا درونو ده پینسونا بینکو ندک دی او تو ما خیرونو پسی کرده زماز وی گوراتم دو بیل روان ده ده خیره پوش بکنم که خیر رنگ راج بیو داسه کارو که چه رونه ده ورشا ورتوائیو 500 روپای دی سر خوڑلی خو راجی که کنم سو دنیا بورانشی نخانه خور در رونو نت پا گختو بانی بدیخ کاری او کنه ولی نه داسه با دیر خخ کارم ها سو وقت با چی ستارونه پیسو پاسی تلو راتلو او زن نبای ماما خورای جورولو نغی بگینی خخ کاره کیدو او تا چی تی نبایدی نو تا بدخ کاری ها یا سریا ورش پاک پل رور دی چکو لگوا دیر چگی موا پاس بگی نال خراب پلل ها یارویم چه پا خدی ورو دیگم خواب سوز دنو ها داجی یو خبر مگوره پا کلو گونو آورا نن نپس بگوره ما تنگوی را تنگوی نا ولی جزا گوره پیدایشی ادا کریم پیدایشی پیدایشی ادا کر نی خرکاری آو بی بی ما تو دیر خیال چکل با دی بوٹی را گورا کنا نو ما با جڑل آو چکل با دی سریلیا کنا گور کنا تکتا با دی خندل خوچه خودی با دی زنگی نا توپای نو نمو شرم مالا دی توپای تا خودی رو گولا آو دی اتا کاری تا دی رو گولا مالا نا دا جی نا دیر توپای بد بگورا بلکن نوی دا آغا تاریخی توپای دا
په کومه ټوپۍ کې چې به لونګین خان شانو سټوډیو ته ته سپلو خبر پریدا ٹوپے خبر کا ود ٹوپے ارے سرد ٹوپے نظر دازوی خود ما تا روغ لیوانی اخکاری جنوری مور سریا ما تو دنن نفس جنوری نوی نو چه جنوری دا تنوی نو تسمبر دا تویم نا او کاترینا کیف خویی نتی کاترینا کیف دا تویم نی دا بادی نا ما تو دنن نفس جنوری بیا سخیسته نون دی زن تا خواه کو کنا او بیرکول ودی نا جنوری کی Yesu. Oi. É more. Tata patasta, ti já não orsita oi. Vai, ti, já cara, já vai ti. Ti cu nem mi Ha, já não era. Oh, isso dia. Já não foi nada da cana. Ele cu, está passando. Eh, não dê. Tá sair lá Amore. جانور سناور تا وای ها دا کوم د غر سناور دی کنه ما دې د غر سناور وای نو تا په خپل د نوم ځان خو خ نه کو زه ډېر نه خو په خپل د پخو ځو کې نه پخې جانور دی ګمو جانور دی ګمو خو دې ته ګولې او کار په خپل او کې نو ګولې مو سره په چیر مکوا ته ما خبره وایې نه پوي کی ما دې زه ډېر خدا ما خو هیڅ څه به نه وایم نه دې نو زه به مې ګولې زاده مارټم نوم کوه کما ما زه نه خوښ دي ځا دا جانور اسه وخت چې څوک ځان سره 1500 روپۍ هم نشي ګرځولې والله چې خلک پرې په 1500 روپۍ مو وژنې زم چې نیک عبدالقدس له دا لس لک روپۍ ورسو چې د سر نه مې دا بوج کوشي چل دے ماتے لارے تو پوسو کو سڑے ہم دس لاڑو تو بل جانا بہ تو پوسو سب کوشش کوم کنا یار ماسر پپل پیسی نشتا یا تو سو کما او خو ہم نشتا را سر نہ نشتا را سر بول زتا بیا گور بزا او دے گیا بچی زپ خوانی پاڑی ما او پدی کی مستا د پر چمچمار روڑی دی ڈیڈ گیارہ ہزار لین تمہارا نٹنگی گی یا چمچمار بکیلا سیوی لیلی شا مڑا دمخی نمی اخ بچا کینی خراب ہم بکولی ڈیڈ وقت پا دیشا ہی
خیال یاته پکې خیر واچې جما جانور په کومه پارا کې دې دیر خوشحالی من تو تمام دعوالو کسی جانور بچه بودی؟ ایسا با خودت را بیدی بودی در جانمانو چه میزو و تازا جانور کلا بیم خو بس یه ایده ما میاد چی تر تا خپا نکی وی تو با ما تو بده کلا جانور موزه با خپا کی گما خدا خپا کی گم بایر آتا خیر بیسا بسه زما خون خوار جانورو نه جانور کچی کی خدا خون خوار خوان خوزیم خوان یو خبر می بکلو و گنو آورا که ده نن نپست زمان ده مور حتک بیزتی یا رسوی اوکلا نه زمان بگره بیگی لنکه آه آوالا کباب و قیاجو تی چه و گونا مالک نمالک زنشا زما زوی په ما باندې دومره رنګ کوي دومره غیرت کوي نو زه جنه شوم خیر بزا نه نه خبره دې خو کړه بالکل مجیداره خبره دې وکړه خو چې پورتو غیرت کوم په دې وي که نه زما ده چې شکل ته خو دې ما ده وګوره ځه ځه هسې بېسې زما زوی پسې مه یم خلې ته زما دې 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 Zamani! O tu vai dizer, Mara? Ela morre! Mara, onde é que a gente está? Tu é bico, bata! Tu é que pode visitar, Doroca? Tu está burada na surteza, Ura! Quando vai chamar? Olha aí, tem uma chitada, Dini! Chama daqui a carnista! É pá, cara! Nossa, um cunho! Ele está aqui! Victoria, mas que é na Akira! خو دنیا تو باشه رو گدری را نخطا کردی یرا نو خدای دی تبا و برباد کن ویم که خدای می نغلطه ای نو دمشکرم ده کردی خوچی کده نیوری پرونی واده کړی خدای خبر چې په ځوانۍ کې به دې سال سمه د شاهروخانو قدرنه کیف مینه جاري څونه کلک وری دي داجي وداجي بار ورده بیږي کې دې وونه چې ورده بیږي نو وسه وای وځه کولاو کا کنه کینې په ایمان کې تاګه بومه څه خبر زده ورته دلې دادی تاسو خپل مینه جاری ساتئ او زه ورځم چې وګورم چې څوک دي خاص څنګه لا یا لکه خدای بیخ و بنیاد و بزه ده تاسو په جرنده کې اوسیږئ سه په جرنده کې نه په جنجالپوره کې اوسیږو جنجالپوره کې خدمت وایه شتا ده شکل خو ماته د خدمت نه ښکاري چه پیخور نخوری کنا نو بد بپینه وی مره پتا کی دخوره شدی ورشه مره پلار دی رو بسه خواه نو لگه پاقه کی دخوره گنجایش دا خانجی تا کارم لاده کل نشورو گا ده دیه لک پا ما ده نیانو گمان راهی سکه چی بیگ میل ده نیانو راهشتی دی سړی په دې خپله خوږه او شیرینه خوله راتلو زه بیا جانور ووایې کړم جانور زما جانور وایي ته خوله دې خالي مشه سم د شاتو په شان راباندې لږي د شاتو په شان در باندې ځکه لږي چې جانور یې که نه
بس ما تبى نور جانور وي اهو ايه تاخذ مخنا جانور وي وما تبيش يا دكتور ابو رخا بيركا بلار دي اوسكي استلك مو بس داتي وي اغلب زليا وي لازيد علي دي مانيجر سيب سراولي دي دي خون تيم با تيم بدليجي دي بكي خير ورا چين نايم بكي شوان مشكورا تابا ما تا اكثر دا جنوري بزي دسمبر دي بس نور وما تا جانوار دي ودا خده ظالمي زناول ولي خفاكي بس طول جانوار دي خفشي زر دي اوچ بي تابا ما تا جانوار بي و بي بي ستاس ساتا گئتا من سلام وعليكم سلام او دا جي تاسو تا مدا کلام دي چه عبدالقدس سے بکسا کے بے آرام دے تاسو تستر کے پلار دے سکا جی تاسو سرے کار دے آو دا خیر سرا اداکارے سرا جی شہریم شروع کا دا دے والا کم ہوچا وزم جانور وشا وشا دا دے خلق پر پوسنے دے چھو بوری خلاصا پا خیر واچے چھے عبدالقدس سے سچار کے سوئی دا د سړي نومه عبدالقدس صاحب نور د قبلي طرف نه څنګه راوختو نور د نور خاتنه راختلی دي د قبلي نه نه زما خیال دي تا جوړي اوسترګې وغړولې منیجره نه دي زه خو مولا بانګ وخت پاڅېدلې یم مولا بانګ نه خوا بانګ ما پاڅېدلې خانجي بس خدمت تا ته ویي که نه زه څه خدمت وکړم دا لس لکه روپۍ واخله خو دی دې وبخه الله دې د لجې د حمال یا د غرور نم اوچتې کړه او خدای پاک دې دا پیسې په هغه ځای کې په کار راوله چې کوم ځای کې چې ډډه لګي ډېر تنګ وخت کې دې راسره لاس وکړو خو دې دې وبخه الله دې عزت وکړه الله دې عزت وکړه تا څه په اوتو په اوتو باندې سري اوچې بوچې نو د مچي دا حقیقت دی ډېر په سخت وخت کې دې راته لاس راکړو الله دې وبخه الله دې جنتونه نصیب کړه خدای دې وبخه خدای مې دې وبخي سړیه دا ته څه په اوتو په اوتو باندې سري دا پیسې تا له ما د مفتو نه دي درکړي خخه پوه شوم پوه شوم دغه دې قرض دې راکړو دا چې څنګه عبدالقدس صاحب یو کال به کوي چې سود به رانه ګوري بیخي نه اخلي ځکه د سود نه ډېر سخت یارېږم ګناه ده او زه د خپل زوی نه سخت یارېږم ورانډولیه دا پیسې دې له زه امانتن درکوم امانتن نه کنه په دې غم مې ماله به کنه عبدالقدس صاحب د څه غم یم د غلو غدو یاد ده کنه په دې امتحان کې ته چېرته پاتې رانه شمه ویم که چېرې په دې امتحان کې ته پاتې راغلې نو بیا ځان له د نوکرۍ بل ځای کې غم کوه انا جاجي بس چا سا خبر بس او کما نو بعد تاج چل دی وچی خدای چې چا چا پیخه کې ګنه زان دی وچا می خای زان ورته سنداکا بلکې د ټی پر سنداکا دور و دي چوتی دا په دوی مورد په دا بینک کې داخلي کې کیتا زدا نه لام نو خبر دا کجوسه په غضب دی مونږه والو اوس به دي څوکی دارا ته کینی څوک یا الله ته می مل شي پر وجه ګاله په غم وانه ولما ویاش په خربان کو خلیفه مرداد یا پر وجه ګاله پر وجه ګاله ته ما په دې امتحان کې فشت وی زن پاس کی د چا چا نه دی پټو مو کوم دی کې دی پټو په غضب مو ولې دم پر وځي ګاله ما خو چتم فرش دی ویژن نه دی پاس کړم همیشه خاخه دی ویژن کې پاس شم مو خو عزت مو ساتي پر وځي ګاله نه اته نه په الماده کې پټو دې سما هر څکی لا سونه وي کنه ټول اته چونه خراب کی تاسې سه په کار دی په لوی ګاډه چې بل په چا ته مې مالو ما دا سر دی وکړي تاسې بل کار لا سره کوم کار کوم به تاسو هغه کې نه ما نه دې په ټول نو کاڅه کړه دې دې بیا په پونیا د وځي دې ټول نو دا څه کړه دې یا لا چې په کې ته سم دا دې دا څه به وس
سری پیسو د پاسه کینه منو څه چا دکم والله که نن سبا ته چا باندې چې نه بروسا پکا ده تو لا غدی کنه چې تو بو باسه کجو سا مولا د خلق ته خلق چې مونږ د کار وکړو اوس تا ته څه پته ده ته خو به د خپل سوی نه چې تنګ دلته خو زه په دې کور کې د ټولو نه تنګ یم هر څه کې کوټي وي هر څه کې کوټي وي په غم به ونه درم سامي ده تنبو وطودا آخري وقت ده رانا راك رخصبتو لكنا نبجينا ما خطا للاما دم ندكري تبراني تبراني تبك شاتي تزماني نزبين جوي وتبنا مركيجي اي موري زما ده طرفنا زما بطولي يا رانا دوستان آخري سلام وايا واي وعليكم سلام نبجينا نانا نا تاسي موايا زما تانا در لبوزم تاتر لبوزم ما کې د ډاکټرې سم نه دی پاتې وای مو ته مې وای خو دا یې د ورشه ما یې سړیا یې چې چاته نو شو راشه په نو د ځوانک په راځه راشه وای مون جان وای واکې چې جان وای لکه د غوادي رمباري جوړې کړې خو دې وای سم دم دې لو انګل سم دم دې باغې سم نکېږي یې سړیا ترا خو شکنا سترګې ته کیسه نه راوخته نه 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 جانوالو نه شم داسلې ولې نه شراتلې ولې ما خوده نه ترسې لګولې دې سو باروزا جتا تا شو یې منو مانه دا خوده بچ بچ کې استاد ته څه پته ده چې هغه کدوس سیر کدوس ها کندوس نه ده په خپل کې راته بیړې جوړې دي خوده دې تاسو ته ملته خیر پیکي او خوده دې ماته دلته خیر پیکي تو ته څه نه خبرې مانه مونږ خپله په غم اخته یو و بیبی تو سی تو گورا کرے سمرم دو چی او کا پی ہو چی پوچی اوئے تسن امری اول امری تسالم سماج دلا سمرم تنا تر سے مابو بی دلا سمرم مرم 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 اے سن ما سمرم دا ستا دلا سا ستا بیبی او دا دا دلا سا وای تمر په وخت کې څوک ټپې او چاربې ته نه وای د خپل ګناونو معافي د الله نه غواړه وای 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 ما د پر تاسو غواړي ګان شابه ما د پر تاسو دوه غاني وای وای ها نو ته خپل ټپې او چاربې ته وای او موږ د ستا د پر د الله نه سوال کو وای مورې وای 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 مورې لاړم بنا لاړم بنا مورې والسلام جانور بده گستونو نکنه پوری روزی یا الله خدا رو دیزه دا پاسی دیم نشما کده کچه تا پاسی دا ما مصیبت جور تو پا غم با وادم بای خدایا تا ما خود نبایو ککی اولاد کنی سرم رو تاری سرات ما مالا داری چیچی ما کنان کنی با دولا دنیا کنانو کنی چه لونگین دا اپتم دا دنیا یا بیتاج آباد شاده لکشی مسلمانی شرم لاؤ نا
ترسو مدى لنما دي لك ما لما زخرتك صن ده شرم لوحة لترولي رازع دوم لم نبي لما عزوين دي كده لا حزي دا شغو بنا بدون كلون يكبطو وي دافو لا البلي بچي لا غلي كينا بچي كينا كينا كلام غير دارا خبي غما بچي اكرت بري كودي سدا ناستي الحمد لله بچي ما وتكون دا غرام جندوي كلام ها كون بني يا مشكور يا او بريدا دارا دوري چاخت تد تپس ناستي جانور پر غم ناستم پر غم دس غم جنو کلائی غم جنو کلائی انکن زمان دیر خستا سنو نوکری ناخلی بچه دجوند اوستا دفلا جنوی هیش اعتبار نیشتا پسات کی شنکی او پسات کی ورن هي هي زعما كماك لخاون دا لو دخلني داغي دلو بمخ غيبتونه كي تروري انكل مي بالكل سيبي هاي سما جانور جانور مش زعما دي سرتاجا تاش خوارا مش تاج سبكن سنه كل بانجم تاي تدي تونا تكسنا زاد سما دايل كنا كم خوان بخيبات كيوي كان انا خدي راسي نبا الواغان وكي نبا قتل مونك و نبا تشارغان وكي خب وقت باس كي لبا دي خيبات تكي راني سخيس تتكي دي خيبات انكل دي كتاب دي منس خبرة دي وقرا خيبات كم كتاب دي منس خبرة وقرا دي خو سر داغا بيلونا قولي نو يال بدي دي خيبات تدي كاكال داري كانا كفرس كان دي كسان دي كانا دوا حازي دي ويو بكي خيرازي نو بس دا دي خيبات گولڈن موکا او موږ داسې موکا چرته خرابو یا سړیا دا گلڈن څه ته وي دا ستاده خیرو نه ځک وخت ته وي دا څه خو اره دومره جاخل نه ما وخت ته وي نوزو پوز ته وي کان دا دې بخې الوګان او تا دې انګلیش ته څنګه قربان پاتا مانی پاتا دې د پلیل چې کومې لو پیاده چې پخې ګاله څه پاتا انګه تاسو ډیر دل چسکی دې دا ټول دې تکړه دا زمان نم بیل دل چسکی تاسو دوار مو په پرې چې ما د زم په ام بيزه کې ما دا چا دا کا زه راز چې شي کا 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 دا له مې په اړه رولې کما دا له رولې ما له سینې نه راځي چې جانور دې په پلا کم جانور رولې ما په لږه ګارا دې خو دې ستا بیخ په دا بام بام وبس مونږ په تی او ته په تی دا په کوم سیلابونو کې ډوبي ستا د زوی د ویزی په سیلاب کې ډوب شوی با دا ته څنګه سړی ته ځان ته سړی وې چې ته پر دوه درو ورځو کې 50 روپۍ نشي پیدا کولی نو ته به توره شکانه ته یې پیدا که کنه هی هی وی تشه لاسه ته مې دښمن ستا تش لاس تا نه زما او زما رضوي د خوشحالو دښمن دی شکر باسه نېغېږمه چې لاس مې خالي دی ګنې که ما سره جوخ کوتک وی کنه نو په دا سر مې والي او ای غلی کېنه زما دا سر سیندوانه نه ده دا سر دی او زه د 50 روڼو خور یمه اوس ما پسې جواب وکړه که نه نو خپې لاس به دله مات کړي خپې لاسونه به مې څنګه ماتې ویم نه راشه نه راشه پیسې ته وغواړه پیسې ای سړیا کورونه مې د خې تپوس نشي کولی که نه خو بدله مې تیار ناستې ځان پې که سړو توبې زده کړه ګوره ښځې ګوره مازغه مې مه خرابو که یو ځل مې مازغه دې ماخ ته وختو که نه نو بیا به ګوره ستا رونو ته به ښه نه وي ستا رونه خواروغ بدو ته ناست دي او چا سره ښه نشي کولی ویم خدای دې زما د رونو غوندې رونه هر چا له ورکړي ویم شکر دې ناران دي ته ورشه ستا مرور شته که نه وې غواړه دې که نه نو ښځې ته هم ناجایزه مه کوه که نه ستا
ستا پنځرونه دو زما یو رور دی خدا ګوره واوره ستا دغه پنځو واړورونه زما رور مړم ښه دی او ورشه کنه رور ته لې دا خوله چینګه کړه که تا لې درکړه نو ماله دا مخ تور کړه دوی ته بالکل بدل تور کړم که ښکېري زه پې دا دی ورځم رور ته ورځم او پنځوس زره روپۍ دې نه غواړم ته ګوره چې راکوي که نه راکوي که دا پنځوس زره روپۍ مې راوړې او تا له مې مخ تور نه کړو نو بیا ماله تور کړه لرشي نو برشي زما پرونو باندې بس برشي زما رونه شکر دې مور ځوانان نه وړي ځوانان وجه خوده پس وقتی او دیارو دم فناست او دل باشا باشا ای وجه باور بن کلا سینگه چی دا پچه نلگی کل چی مرگ سو اخلا دی دا سی دام پچه نلگی چی غل سو اخلا دی تا پا خبر از آن ولی نپولی ما دی پیده سریا مو گرسی دی چگل برا شورانه به یوسی گرزی دا گرزی دی خبردار دا من اتراج را او کنی زما پسی بلا دی بلا دی ویم چه ونم خوزه پسی رو بازه پیسی دو سو پیسی تا با خوده یکی نو که کنه نن بی مولا در نهر نهولیو مون سر پیمان که بیمان یو تکم ستا کنه تا مون پا پود که خومنگکان نیزه بازی که تو دو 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 کم دی چکا نیزه بازی که خو خوالا سامه را تخکاری پیسی رو بازه ایتا کو ماما خوالا سامه پیمان که ما اخو ما پا شرسمو تیلو بنزان خوالی کریه دی نخده خاطی دا خزانه ماره او دا خزانه دا پاسه ناسته ویم دا کپڑه دا باندې ولم راکه بیسه یه سریا زخو بیم چه دا پیسه ورکا تا وری دلی ندی بیچ دکم بلا نه نخلاسی گیر نه بیم دا خانده خیزه با تو خانده گیر جیز بزه تو خانده خود بیسه ای داده ما پایل زبا دره پونش مارما که دره پونی مالا پیسه را نکلی نو بس لاره او بیمشته دل کنه خو با خودی اجبال که گوزه دردون که تو سمانت دی داجی اوز خوبا دل وانگی ندا کاری ما نیکه نا با ایمان چی دلی کمار من دلی برخیر پوکم دا خوده ای تا خودی سوانی ملکا خودا خودا تباکا خودی که دارا تو آیا چه دا پیسی دی چرتا بیماری دا خورم چاچه سان خلاص بوده چه من اتری میلیازی می کپی مزاگه بوده دا خود دی زن خلاصو کتا زمان زن خلاصی ماری زن زن پاسا نیگو برا غزیز کن بیمان جبال کراتا بانی بمی بوی جبال اتو سو چتا که گرد کتا بیخوی تباکا بلوانی ای زمان دان کنس لرا ای زما پاگل کونسلرا پیخه په دی ورانو کوسو بیاو که یو زل کونسلرا پیخه په دی ورانو کوسو بیاو که یو زل کونسلرا یره دی مشکور لوردم یو پینزو ده خوبی بی کنم واو ما بخیر ده کوره دی زنده باد خان ماما را غلی زنده باد خان ماما بخیر علی زنده باد خان زنده باد زنده باد خان زنده باد ناری وزل بیا هوا او داسی هوا چی در دول کلی پی خبر گی سشی هوا؟ نارا نارا زنده باد خان که که پتش گیده ناری نو حل کیه آو مای چه فکر رو نگی اوس یو انقلابی نارا هوا انقلابی دا واخله دیکھ شو زنده باد خان خدا را ته وای چې دا انقلابی نارا څنګه په مطلب یې زم نه پوهیږم خو خود تیز نارا هوا خخخا لکه داسې کنه زنده باد خان زنده باد زنده باد خان زنده باد زنده باد خان دارا ته وای چې 500 روپۍ مې حلال کړې کنه یاره لاس مې تنگ دی چې مې ستا دا ناره د لکونو روپو والا زنده باد خان اوس راته بل خدمت وایه
چې تختم بل خدمت دا دی چې ستا والد محترم سره ملاوېدل غواړم اب زنده باد خان هغه خو مراقبه شوی دی مړه له منګیرې لږ ساعت له ورشه او ورته دا مراقبه پرېږده او ما سره ملاقات وکړه یاره کونسلر صاحب هغه چې یو ځل مراقبه شي که نه نو که دنیا ورانېږي او که ودانېږي خو هغه د مراقبې نه نه پاسیا مړه له منګینا ته لاړ شه که نه ما لپاره لږ مینه زاري وکړه که نه بس ټیک ده ډنګ ډنګ ستا دپاره دغه دی چې ورنم جانور بیگم دا خودی بچه دی من دا جیز ما مطلب داده اغا زنده باد را غلی پارو نارد نو زد سوکم اغا وی چی پلار تلوی چی بار تشریف رو نو دلتا بده غنی کتی نی زما مطلب داده کنه تاسو ما پا دی پولی کنی چی تگی لی کویزی و که کویز تگی لی لدی خو اغا سر خولی دی توی تر آجا کنه ما سر غوالی چی بار آجا نه دا چی تاسو ما دیده وی چی دلتا تاسو کجوره نم کنی دیده سن نپاسه ما چی اصر نال کنی که کجوره می نال کنی دا که شوه می نال کنی دا و که خرس می نال کنی دیده سن استاسه که دی بازم تینه یه سری علی با دیش نگی تا ما دو باید پردی سری با کورت را دن نکی نه نو کورت را نه نو چه دی کمری نه یاد ساقه بلی کمری چه اما دلتا را چی کنه نیخی که مرا سرال وقت نه مرد دا مزغو که دست شده دی پاس چو دوده مشا زمرا زمانی زمانگیره اپلار ته زما مدعا بیان دیگه نه نو تاسو کما ته خپل مدعا اسم مو ویلی خدای پاگا زما مطلب داو چې هغه سره ملاقات وکم تاسو ته ملاقات مدعا صدا مطلب دا چې د ملاقات سره جنډه منډه رشتہ وسړیا نا تاسو مان انټرویو یالي ورته پلار ته आवाज کا مړه خ خ خ لکه د پلار نه انټرویو ویلی د پلار نه انټرویو نه اخلم سړیا خ خ خ ووٹ تے غواڑی ہاں رازا رازا چی وردو رازا چیرتا ووٹ وسو دے لیا کنا زمان دا پلار تر ملاقات لا ولی اب بانی شراو دے یارا پلار میں پا اتکاف ناس دے ولی دا دروجی میں اتسا دا کور دے پا جمع تا خدا آیا پاکا کو اسکر کا یو گتا تا بوزو نڈیر کے رازا رازا چی وردو ایمان تا خیر پیچو دی بیکتم خیر پیچو خدای پاکا او خودی خودی دادا گنجی سر نورم گنجی کی اب دل کدوسا بیلی دی چپا شا خو کور که بلی زان سر را گرسی سنبال کری گی نو پا غم دی مونگا وارو دی دوست سو گورا بلالمین نو میم غریبی دی خشی دی لوی با چی دا خودی دی بیخت دولت من دو باچه ده دولت و باچه لسه لنجه ده مونگه ده ده چیه لکه ده جی مرداباد را بود تو ده باده ده ده زنده باد خانیم بخن غوارم جی خلمی خطا شد زوی ده بیچه مراقب شوه ده خه کرده کرده ده ما ده پارم دعا غوارم یا ایمان و کده موتون ده اوڈ ده پارا دعا غوارم چه ده الیکشن پاورس اوٹون زمان نور نه زیاد وی او کونسلر صاحب اوټونا په دعاګانو نه ګټلې کېږي په نوټونو ګټلې کېږي په نوټونو او بیا غطا نه دی اورېدلي چې الیکشن د نوټ په بدله دین وای چې نوټ ساتي خاورې به وګټي مینه نو او کنه دا کار تب سم ما ځان خاز دا بالا نو خو خیر دې کنه بس تا سلام درغلم وعليكم السلام په مخه دې ښه ما خو تا ته خپله مدعا نه ده بیان کړې خو زه ستا په مدعا رسېدلې ټیک ده ټیک ده زه ستاسو مراقبه کې خنډ جوړېدل نه غواړم د خدای په امان زه چې نو که ته خنډ جوړ شې زما به څه وکړې ته یې د مره مخکې دې کارونه څه کارونه دې کړي دي مره ه د یو وېړی یم درته ویلي یم سرخولۍ څلوس دخو دې جوړه کړې نه ده ټولې پیسې دې ووایلې تا خو دې ووایه اوس د دې پیسو غم به څوک کوي لاره د څوک ونه وي ډېر
ما ته د پیسو ضرورت دی. پیسو ته خو زما هم ضرورت دی، اسې ستا د ضرورت نویت څه دی؟ ډیډي، د ده د ضرورت نویت سیل سپاټې ایششرت دی. پیم زمانه ستاسو خرچه زیاته ده، نن سبا جینکۍ مخونه څومره چونه ورکوي په هغې څومره خرچه کېږي؟ نن سبا د جینکو نه سیوا د کان مخله چونې ورکوي. لالپری بچی، د نن سبا ځوانان د جینکو په مثال دي، د مخکې نه پرویز ښکاري او د شانه چې ورته ګوري نو پروین ښکاري. بغتی مولا پیسې راکوه. لجبریه، پیسې راسره نشته، د پیسو مور په خوا مړه ده. مړه ده؟ څنګه مړه ده؟ هسې مړه ده؟ ستا د لاسه مړه ده. وی بل خلال روان کو او بندامه یې کارغان شو. وګوره ډېر، تا لجبری ما ته خیراله وی. ته خیراله نه یې، سمه لخی. وګوره ډېر، اوس یې راته لخی ووی. دا لخی څه شی دی؟ بچی، لخی یوه ډېره کمزوري د ورګې سپږې غوندې مرغۍ ده. مرغۍ ده؟ لجبر ما ته روغه سپږه وویل. ودرېږه که نه، زما جواب ته هم اوس ودرېږه که نه، ټپوسه. هر جوری کوی جوشته، خدای خو یې په تباهون تبا کړه. ویم توغکې درباندې مولا الهاوله، نو دا غم دې ماله ولې دلته راوړو؟ بابا بابا، یې سړی ته خو تر اوسه پورې همدغه سې ناست دی، دا ولې؟ یا پیاله چای لاله لاله زال زم دنا الا یو پیاله نه دو پیاله چی بهر روزا زمم د سر کې چي بوس کو ما نه فضل چي لاله رو نه کل دي جو نه چو بولا دل کې رو نه کنه بار چي تا دا نه سپر کو چر د جوړ کړه دا لکه د کړو کې چر دي پاګو ناسي خو روزا بار کنه مړه هي خو نه بده تاسو په لاله کنه نو سپه پان ګونه نه بس سم دي کله کچل بده تا دا کړو کې چر کا کارم نو خو روزا بار کنه دلتا واسه ما ناشتم زما پکا ده ناشتم دا چې تا که څه دې دې په ایمان دې ته غوړوي جانو پیګم ما ته مې دا بولې ای ما ته جانو پیګم مې کنه نو په مینا راته وایا دومره په غوسه راته نه وې پښې نه کې وې چې تا جوړ ده کنه نه یي ورته تا دې په نامه دې شروړم دلا تا څنګه خلک دی په خبره نه پوهېږي نو په غم اخته چې اوس زه یې منو ما پرېږدي زه خو اس یم په غم اخته یم که نه بس ما پرېږدي بس ناست یم همداسې کدوسه کدوسه مولا دې نورم پر پوڅکا تا خو دې بی خو باسه کدوسه ای خدای مو وای خدای دا ورا شکر زو وای یا راغه ما شومان دي تا لا څه ما شومان د په ما راغه دا ته ما نه ځه ولته دا مې برنګ خبر ولا دا څه ما هغه ما پسي وای ما ما ته مور راځي بچي مې مې ما سره مور ما وکړ مور په مور بچا Oh, damn.
Your mother truck driver. Lara Kirashi, dear dear Anuna, Bukitcher Gandhi, oh dear Ganduna, Bukitcher Gandhi, I'm dear Ganduna, cheap emotion, Kiyam Ravan Kala, Odre Gamazo. Your mother truck driver, quang, quang, quang. Multan Lahore dek kara chayda, pachi pitinga kama sanga baudre gamazo. Ye mother truck driver, quang, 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 quang. Sanga ban udregi, pa Multan bastaga, plara udregi. Ala, da ko Multan kaka de Multan kaka pakhera li. Pakhera man. Asi Multan kaka. Pa Multan ke mirta breko lagolo. Mane kana, quang, quang. We couldn't let the chitter the Hakana. Ah, wow, chitter the. We couldn't go by the tilt we. Who be chuna de lady. Dara toa, chaplar de seso. Gampla, well, it's the self larded. Whom the yop larta post than a concana, manager sabo. Oh, Kakaji. That's what the post, Mako. Well, it's the rata post, Nukum, the chata post than no come on. Kakaji. رور خود د زانه ګوتم بوت جوړ کړې دا صاحب له ته غېوه درته ویم پلار دې چرته دي ویم ورشه کاکا جی په کور کې ناشته ورشه لکه دا ته د زانه سپر دی کومار او دلیب کومار جوړ کړې زه خدې چې کور دې ورزم پی او ورزم پی ناشته زان او تور دې تیرا ګوره سړیا زما خور ستا د سترګو زیری که یوازې ستا خور وې که نه نو بیا هېڅ پروا نه وه خو دوه دوه آفتونه یې د ځان سره راوستي دي مونږ یې لیونی کړو پرېږده مړه کله م چې زما خور راشي نو ستا په سترګو چېرته کښېني په سترګو مې ولې چېرته کښېني دوه دوه ټپوسان یې د ځان سره را روان کړي پرېږده به دې اغه ټپوسان نه زما خورې نه دي او ګوره سړیا چې زما خور راځي کنه نو ماشومان به ځان سره راولي اوس هغه چا ته پرېږدي په جاله کښې دي کښېنئ ویم به چې څه دې خوښې یې ښځې بس مرغه به زما نه خرابې چې څه دې خوښې یې کوه خو چې دا بلاګان زما دې کمرې ته رانه شي بس چې بلاګانو نه دومره یارېږي نو بهر راشه د ځانه د خور ببو جوړه کړې ده په کور کښې ناست یې ستا نور څه کار شته او که نه نشته شوې شوې ماته وای سړی ته خو داسې داسې ستا د کار نه چوټي کوي نه ګنې ته خو به مونږ له مازغه خراب کړې په کور کښې به راته ناست یې خو په غاړې در خلاص کړې دا تورې سپې مېدلې به داسې کلانه کې به داسې کلانه کې به داسې المان المانې چې داسې یې څه پرې خوجې نه زما به په تا باندې لرې داسې یې څه پرې خوجې دې څه به مولا خو تا چې ته به اوږده چوکی تا بوزه چې دا کور ته نه اوزګار شي فرولي ته وبه مار ته وبه پرېږدې ټول کلنګري دې کور ته راوړې ټول کلنګري یا تاسو خدای تبا کړه تاسو خدای غرق کړه ټول کور هم په سر راوست چېرته او په کلاره کښېنې او که نه دومره ګرمې ډېر نه نه کلارېږي غلی شه امی ګوره ما ته وایي ته مېز بې او فریدي ته وایي ته مېز بې مېز با به ته مېز با به دیا پلار یې مېز با به دیا نیکه یې زه بوم بوم افرید یم رېډي شه اخبار ته غلی شه ته یوازې مېزبان یې ته خو چکن شرمه مې تا ما ته چکن شرمه وې دې شرمه ته ودرېږه
یا بے شرمو یا بے شرمو یا خو بلیانو تو پر دی کور کے مو بل جوڑ کڑی دی امی دترور کور دمور کوری غلی اڑی گا لگا گلی چ قدر بال دی وا نہ لے گا یا کرو لگے فروری ملتان فروری دے کا مارچ دے نہ جا کو چن مجی تے چلیا فروری او مارچ کو دی لری دے بڑا ماتھو میں خراب پی گدا تے پستر دے خو کی با تا خینا یا دو مایا کا فروری کھا کھا مال کا چن مجی فروری او مارچ دے اجے چلیا زما خیر دے دوری پتا تی مخبل استقار کو مجھ دے سو مر تے دی نہ بدل سی چن سپی چارت دے وی نو کم استم کھڑے لے تو بی وی کی سلا قدم وی داس دی چن دو چن دو یار لالا کرشتیار باندې وکړه نو دوړه خپ زور اور خزه اورې د یوري کنه ور کومه وې جاتا چستا وته وی زان بي اے د خوده بدبخت دامه ته ولا چې تا څنګه پی خوکا سچل دې څنګه دې دې باندې لالا مبارک می شوستا مبارک شه زوی می د خیره دوبای لروانې اون دوبای چه دوانې خوب کوئی ما چنیو زکا کہ جو خوب شاتا دل وی مصیبت او دل وی جنگل پروت وی زان پوی کا خوب نیو ما تا خو کی تو نیو لالا صرف د پنزو سو زور رو پو کا می دے بات یا دکا پدی پنزو سو زور رو پو دے دا خول نیو کی کی چوی چی شیدو پنزو زالا ہا لالان که رشتیا را باندی وی کن نو مره پنزو زر روپای خو تا تا تیل کهیم ندی ایزا ما خو کرو گا دستور گتورا زما دزلت کورا د دشمن د زورا او د کرز د پورا دی نو یاو ساتا لالا تالا گورا زدیر پا داورا غلی مخا نیم خواه نیم گره و من نلیگی زان کوی کاو اخیر رور می تا گادو و دو سری سریا و
وی توره پول غواری زازه که نور غواری خبر زاده کنه ما خود انا غزری پیسی غوختی دری کالو چوتی دانه دی اغشتی دی خمزی داره داده دی پیوالی لالا خبره دی دیگ دار خودی یو در زمان دوی دو بیت اللہ چی نو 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 وی گنجی تا چاوی کنه دی وعده دیدی گنجی با تاویل یکید می نشی زمان پیمان چی زیاد کمانی لالا خبره دی پا گول بدله اخو گنجی و زمان وی خدشتا کنه یو خبره در تکوم لالا گوره خدی تا ومی پاتی نرا ولی گوره پا شرمونه با شرمی بمارو کنه ای زمان خوکا یو زمان دسترگو تورا ولی می شوی دخبل کورا با جنوره بزورا ای بس محمی که کنه بسته ی جوله تو بوره یو کازی ندا تن نیسا بس که کنه لالا ویمیو سترگ با دی جاری بوله با دی خندی بیسی براکه زن بوی کهو گوره فیصل آباد اقدر ملتان یو خبره میوولا چی خندی کنه نو دوار استرگی خاندی او چی جاری کنا نو دوار استرگی جاری لکستا لالا دیدر تا گورا دل تا پوخ پرو تیمزان پوی که پیسی بدا نورم آو چین دا پوخ پرو چی چلیه؟ تو خو پاچی دی کنا نو بازه کنا بیا که ناستی یه نم نو دا تستم نم با کمرا که زان پوی که تو دو هم کمرا که آوری آو ولی مثال دی نیشتا مثال دی نیشتا مثال دی نیشتا خود سنگار شوی قدرتی جنه تلال پری جنه تلال پری ناکسوائی سا؟ اوز دلات را کتبل مویو تو اوز کتبل شوی نی تو پیدایشی کتبلی آلالالالالا ویمه کتمل دیوه خوچه ستاسو ده کتونو کتمل وی اتانی دیو ردی چه کتمل دیوه پا بون دی گرزه دلی خوچه تا بیرا سارا من ستاسو پشان نسمن نیو چه پا کتونو که کتمل ساتو زروزانه کتونو سندم پا اولانه ایراز ببی پا مساله وجلی پا خوده چه ما تا خود عبدالقدس لور کما او ده تخریبکار لور جات اخکاری لیرش پا منا سد لکر ایراز جات بیزتی مونو شو خوزا ما زما پا بیزتی حضیب چانی لیدلی ضرور دیگه مکنه اما پیزه ضرور بشی به در دیگه اگر کنیدو شوید
خزای په دواړو لاسو باندې روپۍ شیندي او لالا مې وایي ما سره پیسې نشته یاره هغه چا رښتیا ویلي دي چې د هندوانو مال بابړان خوري اورې که سسه ویله واده کې وای خورې بارک کښې شو چې دومره غم مو نه کړي دا زموږ دا مال حال او دا دولت د چا دپاره دي هم ستاسو دپاره دي ما د نبونګین پلار سره خبره کړې ده ستا د پیسو مې ورته ویلي دي او چې څومره پیسې دې پکارې که نه زه به درې درکوم که نه زما د خپلې ابې د ادا روړ یې وای خفه مه شې زه به ورته کښې کار جوړه مکړمه هغه زه به نمې روټۍ تو ګوره لالا ته مې په خینو په اوښو باندې را وریږي او په مونږ باندې خدای څه نیولې دی که خدای ته دواره پورې پاتې که ای سودای تا ته زه څه بړېږي څه بړېږم ولې ته سودایي یم سودایي یم زه د لیوانو غوندې ځان سره لګېږې نو ستا د زوزو مزوزو رانه سودایي جوړ کړی دی او وای ته په ژبه چاړه شې ته زما د دوو بچو ته زوزې مزوزې وې هسې یو تپوس در نه کوم که خفه کېږې نه تاسو د خیره دوه خویندې یې که نور هم شته د خیره مونږ له خیره شپږ خویندې یو ولې ته پکې سوې څه نه نه چې زما مطلب دا و چې جنوري فروري مارچ اپریل مای جون جولای همدغه نامې به یې وینو ه که نه مایې ما چې اپریل پکې نشته ری یوه خون مې چواره ده او بله پتاسه ده او بله خارو ده او بله زرو ده څه کافیادار نومونه در باندې ایښي دي وا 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 قسم په خدای که لاړ شم چې ترکمه مې د کور نه سمه چنګلخانه جوړه کړې ده دا څه چلته ورېږه چې لالا ته تپا خبره وکړم ورې دا ګپ دی ده لالا بچانه بچانه ما ته چې زما خلاف ټولو سازش کړی دی ملا پهلام څه سړیا د کور نه سمه چنګلخانه جوړه کړې ده چینې او سوري دي نا خو ماشومان دي که ته خو غټ سړی که نه دا څه چل دی اولې په سترګه وویشتمه اوس رانه ټول تاوېږي نه تاوېږي ولې زه لیونی یم ای خوري نیاګی د خدای خاطر که خو په حیا عزت کې بس زه که نه خپل کور ته ګوره چې څومره ایسارېږي دلته که نه نو هم دومره به لوغلن کېږي ته په خبره ولې ته پوهېږي واوره لالا ګوره په خبره ځان پوه که پیسې به زه نه وړم هله به د دې کور نه ځم او ګینې نه ځم او ای بچو خانه په دې قبر شکرې مه وینه یوه کاسي رم را سره نشته په دې خبره پوهېږي او که نه څنګه در سره پیسې نشته ښځې خو دې زما په مخ کې خپلو خویندو نه د لسو لسو زرو ایزینوډو کړو او ته وایې ما سره پیسې نشته ولې ګپ دی څه هغې سره به وي ته څه کوې ته پکې څه وې ما سره نشته زه درته ځان یادوم چې ما سره نشته ولې په هغې د اسمان نه را ورېږي کومتۍ ورکوې که نه بلې څوک ورکوي خو په ما غریب باندې خدای پاک هسې نیولې ده ځان پوهې که لالا چې پیسې دې نه یې راکړې که نه والله که لاړ شم د دې کور نه ته به وایې جوړ زه دې قرضداره یم ما نه دې پیسې راکړې دي وده خدای نیکبخت ده چې کومې مې درله درکړي هغه تا کومې ما له راکړي بس ناستو ته ناستو ته د قیامت په ورځ هم چې لاړ نه شي ناستو ته نه لالا نو ستا څه خیال دی چې ګینې زه به لاړ شم په والله که لاړ شم او شریشي شریشي پوخ کېنه پوخ کېنه نه لالا دا ته چې په دا یو ځای ناستې لکه د میچنې او خوځې نه خو ضرور څه چل دی که نه په دې به مې پوهېږي او نه ولې تا ته چا څه وویل څه او تا ته څه تکلیف دی زه دلته ناست یم داسې ښکاري چې ته د کارون په خزانه ناست یې او ته چې د تیزي نه نه خوځې که نه نو ضرور تا لاندې څه دي بچیا ما نه چې دوکه کولې بچو او د توت خوراک به زه دا ژر وختي دي ورک شه دا دی وګورئ
په بالغ ناست یم، په بالغ ته ته چې په دې بالغ ناست یې کنه دې بالغ کې ضرور څه دي وایه دې بالغ کې څه دي اګی دي اګی شاربم ودې بچو خانه ورندار مې د نکړکه چرګه جوړه کړې ده خو ای چې یو دوه درې بچې ته بیا مالیه راکړې ګوره بچو در کوم دله څښاک ای بچو دې شتی بس وکه یو څښاک ای بچو دې بس کوڅه سیزال لا دې مرته ورته نه دم هم تلته به هم دې کور کې چې تر کومه دې لالا پیسې دنیا کړې که نه ته څه هم په خدای خپل کور ته لاړ شم او ځان پوه کړه له خدایه پاکه دا شری چې دین خبرې چې ما سره پیسې دي چې ته چا هلی ویلې مونږ به غر کو ته پاتې ایله ګره به ستایو ته به ستای څه غوړې نو څه څه دې اډلور نه څه کې چې چا دې ورځا اجان جو دې دې په لې ګا جا بچ سری خور کاری او لالا زمان پینده کشت ده زوزو ما زوزو چه زی سری خوری ما نو بیا ما نتختی ولی نه ما من ده سری خور ده اسپان ده گفتو خدا را لپس مکر اکو واو واو جی سم ده خدا پس مکر اکو قسم فقطی زیست از وینیس کم ها ده پدری وینیسی ده ده گور ده پدری ده طاقت بدنی تا بدریا ویني توسکا او کوپړه به ماته راکي کور دي وران شه زما په کوپړه څه کوي زما په کې وبسکم نو زما په کوپړه کې ملګ یو بوسکلي چې لا نور په کې سکي نه نه ماتیا ته غزا په نیت میرا باندې کا غزا باندې کا یالا توبه دین خوامان په کارنه دا څنګه بشیر وړي د فرواله با ترودا چیرته پچې وې راو نه چې معلومه تو یا تاسو دې ځوان پرګاندا تاسو چې څه سره معلومه وې یا ما سره معلومه وې مې یو دې تاسو تباکا تاسو دې سړی نه سره وړي اخو ملې ونی کو فرواله تاسو دې په خطا سو دې کور نه کړې دې ها نو زما د کور شری وو خورته د دیوار نه نه خوځي وو دې ورته فرواني تا څو کتل ما به نو تا تو کما ته پته وې کنه چې دې کور کې داسې څنګه یان دي ولا کرا غلې و ها نو مونږ اوس څنګه یان شو زمانہ اوس ته پکې خپل خیر واچي بس که کدوسا پس خم دیخت کلیو پس خم دیخت کلیو خدا پیسی بلیا زان سر ایخی بکنا خفی می مردی چه خدا نوت خدا فاکوس و داسی کاری چه دیل لیفلین تا تا دی زمیده یا اللہ تا بتخیو یا با لیفلین تا زیو یا با دی خزانه با لناستی بلوالی کالا لنیدی ملتانه کوتلا وکنا
ولی تا توش پتو لگی دسا تخری او بی لکی خری زنور نبیگم مال بزر به روزانه پاکت منی راکه وی خرخکر غواری پیشو وزر غواری وی خرخکر نغوارم زر زرگونه غوارم زرگونه غواری سر دی در تکینی در غواری زر روپه دی زخویس نغوارم ولی نغواری خرخکر غواری او پیشو وزر غواری پیشو تا تووی مگره دی زغلی پیشو یه مزا نه بچی نه خرم دیده و غل پیشم دیده ده پسا جر خوزه ما ده خوز برگه ده سپین باز ده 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 خر زورم تو سوی نه ایه ویم ده کندم خر بس زوری دیر چی پده راجبر لالا نیسه چل شوه ده لیوانی شوه ده ده خوده بدبختو ده خوده بدبختو دستازو سب ادن جور کرده ده دستازو سکر دادو خودمون نماز که خلاب که آقا پلارم پلارم سینگه ده آقا کور که بیغم ناس ده نه بیغم آقا ناس نی که چون غمونه دلت مون للا بلگی کردی آه فلوانی چنگه فلوانی لالا پا جنوره که می نیم سیریو خوز خیمه پاک مولا دی پا ماست که دوستی ریکی لالا تاسو سو ویل ما وان ریدل ما زاویل کنه جب خودی پاکم پا خپل کور که خوشحالا لالا ماما جی مارا پیشه لالا نور لاتا دسا پیشه و دسا نور تا دا پاپرو ما خود تاسو نا پاپر ندی اگر تیش چی تاو نگه نا جاگتی منگا دی کاندان نا اکلو نو واسه کنه دو کاندان نا واقع دا کنه ما تا سویل نو پا خوری واقع دا پیشه را بکنه خودی دا اوران اورانی ما خوب که واقع اونیسا Un liceo, pero está, ma capatimo, spiru da po. Spiru, da poche spiri, un liceo da toada. یاله کا تاسو چې مار اوسته نو تاسو ته ما سبق نو خولي چې له چانو پیسې مناله او رواني بم نه کوي دا چې سبقونه د دې چرتا یا ماشا الله ما ته یو خبره ده کومه بیر نی کانو دې صالحه به چې موږ ښه کنه بیر خطر بیا ته ولا ولته دا به دې ځوال کې امولتانه دې مولتانه دې زیات تعریفونه کوي توبه توبه ټوله پالنه خو یې ما کړې ده پلار خو یې بېغمه باچا دی دې کوم ته م ستا غونچې د میندو زوی نو داسې د ساتل میندې چې ستاسو غونچې پیدا شي که نه نو دا ملک به تباه او بدغلی نه رښتیا دغه ګلو ګل ستادي کښې لالا بې تمیزه ماشومان مې ډېر بدې شي ته په خدای یقین وکړه چې ټوله شپه او ټوله ورځ ورته تمیز او ادب ښېمه شاباش شاباش همدغه شان نه شان ستا د بچو د اخلاقو نه پریمان درچلې مه که نه زه ډېر زیات متاثره کړم لالا بچې مې د نظره نه کې د مالیې ټول خلک زما د بچو د اخلاقو نه متاثره دي ټول ته متاثره یم په سور اور کې بچې ولاړې کړ مشکور علی خان کور لنگر خانه ده لنگر خانه
دنیا زموږ سره اوس هم خدای ورکه خو چې څه وایو څه خبره کوو نو جانور به سپیږمې پلسو دي کې واردات خو به کنه واو واو مم چې پوټه د پوټه نه یا چو چې د لوګي نه مننه کې چرګان او کباب په خورا باندې خوري کنه او کنه ولی نه زما د دنیا وعده دی کنه کې نه به مې چرتا لاجبرخانه کمرې خو ټوله فول دي ټول په کمرو کې دي بس یو لیټرین پاتې دي سس د عبدالقدوس خان زیبا په لیټرین کې کې نه را چې کله سخت راشي کنه نو سړی خو لټین د مخه کوي کنه بس هغه کې ډېرې ما خبره ده چې میلمانه رخصت شي کمرې وزګار شي بیا به کمرې ته کم لوینګینا چې د 500 لکو نه یو ډېر دې کمې وانه خلې به مشناب شپې ته لګه به دی غواړم 500 تا او لس لکه زما مزدوري زه چې لټین د توخه لټین خو صفه دی کنه لټین نو صفه بس ته صفه کې کنه راځه فکر مکو.
هنا و هنا و دا اغوا ويم دا غوا مساله دا غوا مساله دا بچي ما ویچ یو غوا در لا واخلم ډېر ډېر وړي ښه کار وکي موږ به پای کوچ وړي ما څه دا موږ خرو یا باندې اوف کیسه مو د کوله نو جاي زما په نظر کې هل یو غل دی سپیلا ولم سپیل نو ټول په ټول شي او پانی په پانی شي اوس ما پاتا لګي اے لالا په ما باندې غلو ګمان نه کې د خپل رور باندې غلي غلا به ته غلا به ته پلاری غلا به ته نیکي غلا به ته ټول خاندان غلا به ته دازوزي مازوزي ولی زلومي تاسو ما خورته زما مور بلاته زما دي خلیل ته غلومي غلا به نه په واک کې کې ولی زه غلم اے دا ما کې تاسو په خپل کې لاس هم لګوي کنه یو بل اوم وجنې کنه په ولا کې په دې ته داس په مزل اولم داس په مزل اولم ما خپل بیا شي راکې ما خپل بیا په پښ کې ورکا بیگم دو تشی بیگم ها کم چلی پت کری دی ولی تو نتا خلق کارم ها تا خو کخلی پس سپید رل دی من جونا دا تا ما دخور پس ولی نخطی خوچی پت کری دی نوارن کبالا دا من جونا دی چستم دا تا مو بی لانجه بده شاته وی مال اخبر بیکرا کی بای مال جی کنی وقت نمان دا سپیخو بدر پسی قابا کارا ولی شامل نرشه خوارا مونگا بیگ لیدالی ندی نتا کم گینه دل درکو اصیل گیایی تا مو آه داچی سلام جام جوړ کړی دا غلی شه دلانجی نه به موږ څه خبر کم ولا چې ټول بندیوان کوم تاسو خو نه لاندې ما نه خو دې کول او چې کوي او خو ځي دا راته وای کاکا جی چې زمون د کور نه دا سنټر جیل چا جوړ کړی سنټر جیل او د پلار نه دې چا لس لس کرو په پټی کې پېمان او کنه پرېت اسلالا دا لس لک روپیه که تا غشتنو پر زیه ولا ورکه خواه دوره ورندار پا ما بانده گوله دخلا هیت سامونه ملک و گوره سری تو بیزده که گیره داخل پا مخ که دوام داد بی نیخو ما تا شکل نخکاری ما تا خوغل نخکاری تا تا با نخکاری لونگی نا تا و ریدنه نده چه دخل پا گیره که خسی ابا نو کم نداخی خو گیره نشتا تو خدای بی خوب انکل درسه که دا تون کور پانتیان نجیشا کور دادا کور ولی کور کسو کشتا نسو ها کسا روک دی کنه تولو سر خواله دی او تاسو مام سر خواله دی مطلب می داده کنه چه زم زم سر خواله ده سر داتی سر اوی تو بمی داتی سر خوده ایر غد بی مانه بس ما خواله ده بسا ما خواله ده غد دیو که مرد دی خوب بس ما خواله ده وی دخ دیر خاطی دو که من پس میو تو پس میو تو دو مانه سر قبلی پا غزب دخ پیتا لا آوری دیر ولا که لانه یوم دو کورا مرد تاسو روزه چې څوم دا بیگ مال نه نیرا کرے کنه کتا سره نه روه چې کنه زمانیوم به زمانیوم بیا اتر پای چې تر باندې پای وخی ته و د خدای ظالما لک سبا خو کا کنه لا جدا په کور کې و د خدای نیک بخت زړه مې نه راغلی چې تاسو نه خلې ده سره راځي و یو په لنه مې نه راغلی ته تک صبر وکړې په تا چې خلک دغه په دې خوښ کړه بیا چې دا زموږ لوباس ما خپل کبرې ته دراوړو ته موضوع په دې سریا لوګینا ته ته وړې ښه بینو نه دي اول باندې یو بم نشته یا لکه ام سي ډېر دي چې بوي بګنه زایم په لیټر کې مې کېنه او څه پولیسان ته مې نه کېنه ولې نه بس لکه صبر وکړه هالو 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 Papa, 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 Pap
Mais je suis